السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاذ اور استاذ مرگری گلزار علم خان جنند سرا ډیر په اهم ټاپک باندې خبر کوم چې ظالم او بدبخت انسان خپل پلار د مریم قاتل وختو پس وجہ پدی وجہ باندې چې د مریم والد چې کوم دغه سره مونږه انټرویو کولنو داغه په سترګو کې جړاګانی او اوخ کې او ډیر زیات په بد حال د ګورنمنټ نه دغه وختنم کول چې زما ملزم د زر گرفتار شو زب کم زی ګرځم او زړه مې اوچودو او دا چل دو ډیر زیات مختلف د کلی له چې څومره د تکلیف ورکو آیا ډیر زیات سختی چې کم دی د پدی کلیوالو باندې هم تیر کی د پدغه مور دا مور بسوائی دغه ماما په جڑا کی دد دا بیان تاسو ورز بیا رزم دا شارغون دی کلیپ دی دا وره تاسو نز بیا تاسو سره خبرې کوم بیا د جانو ویلې ز بیا خبرم پر هغه کې هسپتال کې په لار باندې ها جی مال بیا تل راغ ویره تر ازا کارم نه ساتي زو سره لاړم په هسپتال کې مړه والے لشي دی جمعاتونه کې ملان نه کول دغه مې کول بیا پاغه مونږ بیا میهمانی راپورټ وکړو مې ولي کچا راغه کړی میهمانی راپورټ مې وکړو بیا معلومات کېدو کېدو ماشومه پیدا شوه حلاله شوې وه نو بیا ماته سار خبر شوې بانګونو ما لورې نو بیا ماته معلومات وشوې خو لکه زما اوس هم نه په چا شک شته نه شوبه شته او نه مې چا سره تنازه شته نه څه نور سره پیسو لړ کړ دی نه څه جګړه شته زما هېڅ څه مسئله نشته چا سره نه څه دښمني نه څه تربینې هېڅ زما نشته پرې کلي کې تپوس کولی شي ګران کتونکو تاسو د ده دغه بیان واورېدو د څومره په سختۍ سره غوښتنه کړې ده او د غم ویلې چې یاره مونږ ټولو دغه ایز سوشل ورکر چې څوک هم ورغلی دي او دغه خلکو دغه غوښتنه د دې داخلي دغه غوښتنه ده چې په 400 کې دي کولیام پانسی کړي شي نو اوس هم دی گرفتار شو د پخپل خله هم ویلې دي نو یار زه هم مې چې په 400 کې دي کولیام د مریم والد صاحب راز وړن شو پانسی کړي دي شي ولی اخر وجه سواد دی چاله به ورکړی وا ډیر زیات خلک لونو پسې مړ شول د چا اولاد نیوی هغه ته به ورکړی وا خو دغه بو سردا سينو کول ظالم په بل سبب دی مړ کړی ونو ته سټ کټ کول او دوم ظلم سرتا کول دغه مریم ماشومی سره اوس په قسم دی په خپل کور کې بم یاریږي اخر ولی پس وجه د دې ماشومی قصور سوچ تاسو دومره سخت سزا ورکول ظالمه بدبخته د غمور ته به تسوي د خزي ته به تسوي نو یار ډیر زیات په سخت او ډیر زیات سخت مقام دی چې په داسې درد باندې او بیا داسې وجل او خپل پلار اخر دا ول یار قسم دی دا زړه خو ډیر خپه دی کوشش وکوم چې دغه بدبخت سره انټرویو هم کوم او دغه کلیوالو له به هم زما دوی سره به انټرویو کوم چې آیا تاسو دې بدبخت د پلار نه څومره تکلیف ملو شو څومره خلک آیا دی کې بی ګناه خلک نیولې شوې دي هغه لډیر سخت سزا ورکړې شوې ده هغه له هغه وال خوړلې دي اوسه پوره او هاسپټل کې پراتی دي هغه ما سره رابطه هم کړې و مته وی چیر مو خو ډیر زیات سختو سره یو زما زوی والد د دې د تر زوی کو سره سره رشتہ داري کې راځي هغه نیولې شو او گرفتار شو هغه ډیر زیات سخت ډیر سختې اس په هاسپټل کې دي ډیر زیات یار ار سنگ چي دي پولیس خو خپل کاروای کوي انویسټیګیشن بکي هغه کې به مختلف قسمه حلقه کوچتي نو چې څنګه دی بوتل نو دا بدبخت چې کم دی دی په خپل خپل اقرار کوي چې یاره دا ما مړکړی دا ډیر زیات دومره به دردې سره داسې په سختۍ سره نو یار دغه وړ کې اونته میسج مې ورکول چې داسې بدبخت پلاران هم شته چې خپل لونه په خپل قرباني کوي نو یار ډیر زیات د سخت او ډیر زیات د درد مقام دی دغه وړ کې اونته میسج مې تاسو سره شریکولو ان شاء الله کوشش وکوم چې په دې باندې ز فل انټرویو د شابړې په دغه کلی کې وکم ان شاء الله ډیر زر تر زره به دغه ویډیو تاسو له مخې لراشي تربل پلوګرام پورې زما کیمرمن او مالرا کی اجازه پلوې لمس پارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ